دا د حرم مسؤلیت ده چې په دې واقع تر څو امارات فلسطین کې پیژني او هغه د دیوال په دې شل سلامه جګړه کې شل سلامه دوره ورکړل ډېر افغانان زموږ دلته چاره بدبختی ده د دوی نړیوالو د امریکایانو حکومت خپله بدبختی د هغوی د لاسه دلته د شته ستونزې راغلي دي. دلته که مکتبونه باندې لامل یې خپله نړیوال امریکا هېواد دی چې موږ ته کنګل شوي پیسې نه خلاصوي چې موږ دلته کوم ضرورتونه دي کوم مشکلات دي که دلته کومه لوږه ده که کومه غریبي ده د دوی لامل ټول خپله نړیواله امریکا دی. موږ د نړیوالې محکمې څخه غواړو چې افغانانو ته خپل حق ورکړي. دا خو د ولس پیسې دي د خپلو افغانانو پیسې دي. په دې شل کلن تحمیل شوې جګړه کې په زرګونه افغانان بېګناه افغانان ووژل شول، شهیدان شول، ټپیان شول. لنډه دا چې ډېر اسلامي او افغاني ارزښتونه د خاورو سره خاورې شول. نو په همدې تړاو باندې کوم ارزښتونه چې دلته له منځه لاړل دا باید نړیوال جبران کړي ځکه دا زموږ حق دی. هم پر طرف هم مدرسه نن مو د شیخ الایات همدارا چې د ځواکمنو ځوانانو رهبري جمع خوستوال ځوانان او افغان فعالو ځوانانو رهبري په خوست ولایت کې یو سوله ییز لاریون پیل کړی ده. د موخه په تیر شل کلن نظام کې د امریکا لخوا نه جمع لویدیځوالو لخوا نه چې کوم جنایتونه ترسره شوي د نړیوالو حقوقي ادارو څخه موږ غواړو چې باید دا جرمونه وڅېړل سي تر څو د افغانانو غرامت په صحیح توګه ورکړل سي. دا د ټولو افغانانو حق دی او دلته بېګناه افغانان ملي شتمنۍ زیانمنې شوي د ده غرامت زموږ حق جوړیږي چې باید خپل غرامت واخلو. اسلامی ملي ارزښتونه مذهبي ځایونه ټول